رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املا قلبي قرآن واصل حياتي قرآن. السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټی ګلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوم. خیر سره په دې موکا باندې چې کوم دی زه په زولیزه کلی کې په چراټ روډ باندې موجود یم. دلته کې چې کومه جومات ده او مدرسه ده نو هغې ته مویا ته چې کوم دی نو د بار نه چې کوم دی د جومات دپاره کار لږ پاتې و پکې د فرشونو کار پکې پاتې و د غوري نو هغه سر ډونیشن موږ ته چا رستولی و یو حاجي صاحب و هغې کور والا و د برمنګم نه د انګلینډ نه نو هغې کې چې کوم دی نو الحمدلله دغه دی کار اوس تقریبا غولي کار چې کوم و هغه کمپلیټ شو او د خیر سره اوس موږ دغه جومات ته دغه دی رول و اوس بې تاسو ته چې کوم دی نو موږ شیو د خیر سره چې څومره کار پکې شوی دی او څنګه طریقې سره شوی دی نو مسله په وخت هغه حاجي صاحب ته او هغې کور والا ته چې کوم دی چې څه مشکلات وي تکلیفات وي بیماری وي پریشانۍ وي الله په وخت خپل فضل و کرم سره د صدقې په برکات سره چې کوم دی الله په وخت ورته خاتمې کړي او د خیر سره اوس موږ دغه د جومات هریا ته نږدې رولو انشاءالله اوس ورکوزیږو د خیر سره تاسو ته پکې ریکارډینګ کوو وینه نه موږ سره اوسئ حاجي دا هغه جومات دی او ورسره مدرسه هم ده. تاسو مخامخ کتل شئ چې چراټ روډ دی لاندې پله چې سي نو په بیو طرف ته وسي او دی پله پاس طرف ته به چې سي نو دا یې مویه د کلي طرف ته چراټ روډ نو دلته کې مویه دغه دی رولو او دا هغه جومات مدرسه ده. دا ځای چې کوم دی مویه په برمنګم کې کرنل زمان ما دی د جومات او د مدرسې دپاره دا ځای وقف کړی و د کرنل زمان ما او هغې کور والا نو الحمدلله تاسو رونو خویندو په مداد سره چې کوم دی دا جومات او مدرسه تقریبا تکمیل ته ورسېده کار که لږ ډېر پکې څه پاتې وي نو هغه به م انشاءالله موږ تاسو سره بیا شیر کوو. نو اوس موږ ایننه د جومات احاطې ته ایریا ته ایننه ورننوځو او تاسو ته پکې ایننه ریکارډینګ کوو. نو موږ سره اوسه د خیر سره او الله په وخت کرنل زمان ما ته او هغې کور والا ته چې کوم دی ډېر ډېر اجرونه ویرګي دنیا او آخرت ته ورته الله پاک خوستا کی چې دغه مره دی الله کور دی پوره دی جمعات دی پوره زه وقف کو او پای کې کوم دی لو کړی دی ابودې دی پوره دلته چې د سومره کورونه دی ګیر چا پیر تاسو کتل شي نه دی زه خالق بروسی دلته کې بابا کې خپل منز او داس ذکر فکر تلاوات اې دې مو شومون بم روسی دلته بابا کې کوم نه نو د قرآن سبق علم حاصلوي به د خیر سره اوس ایننه ویرسو موږ سره اوسئ ایننه د ریکارډینګ کوو حاجي. بس دغه دی موږ د مدرسې طرف ته چې کوم دی نو هغه ان شولو د جومات سره لګېدلی چې کوم دی د مدرسې سره دې کې ایننه چې دا کوم حال دی تاسو کتل شئ چې دې کې د فرش چې کوم دی اچول شوی دی او کار پکې تقریبا کمپلیټ شوی دی. تاسو کتل شئ د سیمټو فرش دی دغه ځای بار چې کوم صحن دی غولی دی د حال نه بار هغې کې م چې کوم دی د کار تر د برنډې لیوله پورې شوی دی نو دا چې کومې موږ ته 100,000 روپۍ ډونیشن میلاو شوی و نو په هغې کې دغه مره کار ووتو دا کتل شوي او دې نه علاوه چې کوم دی د بار صحن یا پاتې دی ایننه چې کوم دی هغه وشو کار تاسو وکتو ایننه او د دپله بار چې کوم دی برنډې ایسا ده نو دې کې هم دغه دی کار شوی دی دې سره چې کوم دی دوبار د عیسایه پاتې ده نو انشاءالله العزیز دې ته به م د خیر سره کوشش کوو چې دا هم ورسره کور شي کمپلیټ شي نو بیا به د خیر سره د مدرسې چې کوم طرف ته دا به کمپلیټ شي دا پکې یا پاتې دی جي دا هم پاتې دی او جومات طرف ته م چې کوم دی نو غولی یا صحن چې کوم دی نو هغه پاتې دی
دا د جمعات سره لګیدلې چې کوم ده دا د مدرسې سره دا د پلا چې کوم ده نو دا جمعات ده د پلا اوس مو یو اورو او دا اوس تاسو چې کوم یې ریکارډینګ وکړو دا د مدرسې سازه و دې کې دا جمعات چې کوم غولله سهن ده دا یا پاتې ده د مزدیګر مونږ پکې اوسه وشو جامه پکې وشوله دا د مزدیګری ټیم ده تاسو ته مو یو ریکارډینګ کوو نو بس انشاءالله ولعزیز کوشش به کوو د خیر اخره ټولو وروڼو خویندو ته اپیل ده چې څوک پکې په دې کار خیر کور کې د جومات وایي مدرسې په کور کې عیسی اخیستنه غواړی نو دا غولی پاتې ده دا وایي عیسی کار خو پکې وشو د مدرسې اوس جومات دا غولی پاتې ده نو بس بیا په برمنګهم کې کرنل زمان مسره کانټیکټ کولی شئ که په کلي کې وی نو ما سره کولی شئ او که په برمنګهم کې وی انګلینډ کې نو هغه کرنل زمان مسره مو د سلیخانې کلي چې کوم ده نو هغې سره رابطه کولی شئ حاجی بس دغه دی د جومات نه چې کوم ده مو یاره ووتو اوس به بس کلي طرف ته روانګي کوو د خیر سره او بس تاسو ته لیټسټ اپډیټ د مدرسې و د جومات اولی سره کوم کار چې پکې اوس ریسنټلی کړی دی نو هغه تاسو ته مو یې دیر کړو بس اوس به مو یې اجازات وغواړو انشاءالله ولعزیز بل نوي کلیپ سره بیا په خپل پیج آی ډی زما کلی کوټی ګلان مونې رسو تاسو ته به ریکارډینګ کوو تر هغې پورې الله حافظ و الله پامان. رحمان یا رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املا قلبی قرآن واصل حیاتی قرآن.